سلامونه وخت مو په خیر لکه د هر ژوندون تلویزیون څخه د دې مهال تازه وروستي خبرونه ته شرح غواړم ویان محمد محمدی د افغان حکومت وای د ملګرو ملتونو ټول معاهده او کنوانسیون ته ژمن دي د افغانستان د اسلامي امارت د رئیس وزرا مرستیال د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو د شورا له ځانګړي ریپورټر ریچارډ بین سره کتلې دي بین په دې لیدنه کې ویلي چې په افغانستان کې د بشري حقوقو د روان وضعیت په اړه د رسنیو د راپورونو تکیه نه کوي نو ځکه راغلی څو دلته بشري حقوقو وضعیت د ښځو د حقوقو وضعیت د مدني ټولنې بیان ازادي او د ته ورته د بشري ازادیو په اړه هر څه له نږدې وڅاري په دې لیدنه کې د رئیس الوزرا مرستیال مولوي عبدالکبیر هم ویلي چې دوی د اسلام په چوکاټ کې د بشري حقوقو رعایت ته ژمن دي او په خبره د خپل فرهنګ په چوکاټ کې د بشر ازادي مني هغه هم داراست څنګهار کړی چې بشري حقوقو تر پخوا ښه رعایت کیږي او د ملګرو ملتونو ټول هغه معاهده او کنوانسیون ته ژمن دي چې له افغان کلتور او اسلام سره په ټکر کې نه وي اسلامي امارت د مشترکو ګټو هیوادونو اندېښنې بې ځای وبللې اسلامي امارت د مشترکو ګټو هیوادونو هغه اندېښنې رد کړې چې ګواکې د افغانستان له خاورې دوی ته خطر پیښتي د اسلامي امارت مرستیال ویان بلال کریمی رسنیو سره په خبرو کې وویل چې د اسلامي امارت له راتګ وروسته د افغانستان امنیت ته ډاډ ورده او په امنیتي برخه کې هغه اندېښنې چې یو شمېر هیوادونو ته راپورته کیږي بې ځای دي هغه دا راز وویل چې نړۍ ته پر اوسني حکومت باور وکړي او اسلامي امارت یې په رسمیت وپېژندل سي تر دې وړاندې بیا د سازمان غړو هیوادونو ویلي وو چې په افغانستان کې اوسنی امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ ده او په کار ده چې له افغانستان سره پر پولو امنیتي تدابیر لا پیاوړي سي د ملګرو ملتونو د ماشومانو ملاتړ صندوق یونیسف خبرداری ورکړی چې په روان میلادي کال کې په افغانستان کې شاوخوا 1.1 میلیون ماشومان د مرګ له ګواښ سره مخ دي دغه سازمان پرون په یو ټویټ کې لیکلي چې په افغانستان کې د ماشومانو حالت د اندېښنې وړ ده او وایي چې د 2013 کال را په دیخوا دا شمېر دوه برابره زیاته سوې ده یونیسف ویلي چې ډېری افغان ماشومان د سخت ډنګروال له کبله د مرګ له ګواښ سره مخ دي ځکه د دوی د بدن دفاعي سیستم کمزوری سوی ده په افغانستان کې د جمهوري نظام تر سقوط وروسته اقتصادي بحران له افغانستان سره د سیمې او نړۍ د مرستو کمیدل او د افغانستان د شتمنۍ کنګل کېدل د بحران اصلي لاملونه بولي تر یونیسف پوړاندې د ماشومان د خوندیتوب صندوق سیف د چلډرن هم راپور ورکړی چې په افغانستان کې له لوړ سره د مبارزې په هدف د نړیوالو او اوسنیو مرستو بسنه نه کوي دا په داسې حال کې ده چې په نړۍ کې لږ تر لږه 10 میلیونه ماشومان د اوکراین جګړې او وچکالۍ له امله د لوږې له سخت حالت سره مخ دي که څه هم په وروستیو میاشتو کې افغانستان ته د نړیوال په مرسته کې زیاتوالی راغلی خو لا هم 50% افغانان د نړۍ د چټکو مرستو اړتیا لري او وروستی خبر مو دا چې د پاکستان پوځ پرون د دغه هیواد په خیبر پښتونخوا کې د پاکستاني طالبان د دوه محلي قمندانانو د وژلو خبر ورکړی د پاکستان پوځ په یوه اعلامیه کې ویلي دا طالب قمندانان په شمالي وزیرستان کې چې له افغانستان سره نږدې دي د نشتې پر مهال وژل سوي دي دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د اسلامي امارت تر وخت رسیدو وروسته په پاکستان کې د چی چی پی بریدونه زور اخستی او د دغه هیواد پر پوځیان یې بریدونه ډیر کړي دي بلخوا پاکستانی چارواکي څو ځله ویلي چې زرګونه سخت دریځ پاکستانی طالبان په افغانستان کې پټ دي او له هغه ځای د پاکستان پر پوځیانو بریدونه طرح کوي خو په افغانستان کې د اسلامي امارت سرپرست حکومت ویلي چې هیڅ وسلواله ډله ته اجازه ورنه کړي چې د هیواد له خاورې د سیمې او نړۍ د هیوادونو ته ګواښ پیښ شي دا به د دې سات خبرونه پاتې ورځ مو نیکمرغه